ګرانو قدرمندو السلام علیکم، زم ساسو قربا فواد رودباری د یو نوی پروګرام سره ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. ګرانو قدرمندو څنګه تاسو ته پته ده، موږ تاسو ته رمانین ټی وی په سترګو باندې مختلف پروګرامات تعلق هم راغلی یو. نن دویم ورځ سوات او دا ټیمینګ د مدین بازار کې ولاړ یو. سوات خو ډېره ښایسته وادي ده، مدین او بحرین ډېرې ښکلې او ښایسته علاقې دي سر او سیاحت لپاره، لیکن حکومت وقت او سفرې تمہارا خاص توجہ بحرین سوات کلان تنور کری دو سڑکوں نے کچھ دی دلتا منگ عمران خان تھا مانن ٹی وی پلیٹ فارم سرا اپیل کو لگے سرنگ تا نورو ترقیاتی کرون دی پر توجہ کری جا ہم دشن دی کلام بحرین سوات ہم توجہ کا اور دلتا خاصہ ریسٹ ہاؤس گیسٹ ہاؤس جوڑ کے سکم بار مل نہ خلق راضی یا پاکستان راضی یا پل صوبے نہ راضی سدوئی خپ آرام سرا سیر و سیاحت کی اور دا خلق دے اختر کے یا نورو روز کے لطف اندوز سی زما تعلق د بچلی سره وی. مونږ بحرین ته په چکر راغلی، د بحرین پورې ډېر مزیدار روډ دی او اخو هم تیر حکومت یعنی و پاتې حکومت چې کوم دی منظوري کړی دا کار په سٹارټ دی، لیکن دی حکومت نه پکار دی اکثر چې کوم دی یو حکومت کار منظور کی او بلې چې کوم دی هغه داسې پری دی. نو مونږ د دې خصوصا ریکوست کوو چې بھائی دا د بحرین نه د کلامه پورې چې کوم دی روډ باندې توجه ورکړي او دا د راتلون کو مہمانوں دا بارنا چکم خلق راضی آگوئی دفارہ چکم دے دا تک را تک یو خزر یہ وطن تھا. عید مبارک ہوئے ماں او منگا انجوائے تھا راغلی بحرین تھا او خطا ڈیرا گرمی تھا تو مردان کے او زے خزے دے یخ زے دے منگا خواہ للو خو لارا خراب دا منگم دا پی ٹی اے والا حکومت وہی چدادار لکسی کی عوام خوشحال شی عوام لاٹ شی. موسم بہت اچھا ہے اور بہت سردی بھی ہے اور چونکہ یہ جو ہے مطلب پاکستان میں یہ ہو گیا اور اسی طرح اسلام آباد کا مری ہو گیا، یہ بہت زیادہ تفریح مقامات ہیں اور لوگ اس کو زیادہ عید کے دن ہو گئے اور بہت سی چھٹیوں کے دن ہوتے ہیں تو لوگ بہت زیادہ پریفر ان دو مقامات کو دیتے ہیں. تو اسی طرح بالکل لاسٹ ٹائم میں چھوٹی پر مری گیا تھا اور اس بار میں بحرین کلام آیا ہوں تو بالکل مری اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے، بہت اچھی ہے. لیکن مری کے جو روڈ ہے وہ تھوڑے ٹھیک ہے اور یہاں کے جو روڈ ہے وہ مسئلہ ہے. جیسے کہ یہ کلام بحرین سے کلام کا جو روڈ ہے وہ بہت ٹائم سے کنسٹرکشن شروع ہے لیکن اس میں یہاں کے لوگ کہہ رہے کہ روڈ خراب ہے اور یہ بہت ٹائم سے شروع ہے. اسی طرح جو پیچھے دو تین بریجز بھی آئے ہیں وہ بھی کوئی خاص بریجز نہیں تھے، بہت عجیب تھے. اور باقی جو موڑ وغیرہ قرض ہے وہ بھی مطلب ٹھیک نہیں ہے. تو اب چونکہ یہاں کا وزیر اعلیٰ بھی منتخب ہو چکے، پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو ہو سکتا ہے کہ نئے روڈز بنے، نئے مطلب سسٹم یہاں پر کریے. تعلق ساتھ ہم زو دل تک بحرین تھا تو چکر دکار راغلے زما سر نور مرگری ہم موجود دی او منگ دلتا د انجوائمنٹ د فار راغلیو چې منگ د بحرین او د کالان دی ولک سیل وکو منگ د در فار دلتا راغلیو نور مرگری هم را سره سره دی او دا ډیر خبا زار دی دلتا موسم هم ډیر خپل دی نور ان شاء الله موږ مخکې بحرین ته بحرین کې موجود یو او کالان ته د درادم خو راغلی هم دا بحرین مزار د موږ په ملکند باندې دا لکی دی سوات بدی بنی مورا تیر شمی دیر مزدور علاقہ دا بیا دے سوات چکن دریا سوات دا باغی بنی راغلو دیر زبردست علاقہ دا ماشاء اللہ زیب بختون خان خلق اللہ دا پیغام یا میسج ورکام چاہوی روشی دا علاقہ دیر زبردست دا داو بوری دے علاقہ نخوندی نو جان چکر دا پارا لخکت گرمی موا او موسم دیر زیاد گرم و بجلی لوشننگم دا سے دے چھے حالات دیر زیاد خراب دے مگر راش بر چکر مکر بمو لگے دا غرون خکلا بمو نی او سوات ماشاء اللہ دیر خکل زیاد دے ہر کست اور دراتل پکار دے خلا قتل پکار دے ماشاء اللہ نیچرلی حساب سے ڈیر مزیدار دے او کالم دہ لارم ڈیر زیادہ خراب دے بحرین پور ڈیر خستہ لارا مزیدار لارا دا مجھے سے تکلیف نہ ہو او ان شاء اللہ کالم لارم جوڑی کہ کون خلق تھا آگاہ چی راشی ہو دی